فرمایي چې یوه ورځ حضرت موسی علیه السلام د الله تعالی ملاقات ته لاړی او الله تعالی سره خبرې کولې دته موسی کلیم الله لقب ملاو سوی و. نو الله تعالی ته وفرمیل چې ای موسی لاړ سه او په دې دنیا باندې وشوره او ما ته له ځان نه یو کمزوری انسان پیدا که او ما مخې ته یې پیش کړه. فرمایي چې حضرت موسی علیه السلام لاړی ټوله ورځ یې تېره کړه چې چوره ټیم کې دی شورېدای سو کومو ژیانو ته تلای سو ټوله ورځ د سفر وکړو خو بیا ماښام ته چې کله الله تعالی ملاقات ته تو نو خالي لاس لاړی. الله تعالی ورته وفرمیل چې ای موسی ما خو تا ته ویلي وو ته مې لږلی وې چې ما ته له ځان نه کمزوری انسان راوله تا خو ما ته خالي لاس رالیولی. نو موسی علیه السلام ته وفرمیل چې یا الله زه چې په کومو مخو وشورېدنو ما چېرته د خپل ځان نه کمزوری انسان نه که پیدا. نو الله تعالی ورته وفرمیل چې ای موسی تا که یو د وزې زوی ما ته راوړی و او دا د ما مخې ته پیش کړی و چې یا الله دا زما نه کمزوری ده نو ای موسی ما به له تا نه نبوت اخیستی و. څوک په خپل ځان نه کمزوری نه ګڼئ چاته به حقیر حقارت نظر سره نه ګورې ځکه چې الله تعالی په هر یو شي چې په هر انسان کې په هر جاندار چې په هر الله تعالی چې دی دنیا چې څه شی پیدا کړی دی یو شی بې مقصده نه ده پیدا کړی یو شی بې فایدې نه ده پیدا کړی دی چې الله تعالی لوی حکمت پروت ده. هر شي چې خپل فایده یې شته د دنیا دپاره د انسان دپاره الله تعالی چې څومره شیان پیدا کړي دي ټول د انسان فایدې دپاره پیدا کړي دي. نو موږ به هر حال چې الله تعالی شکر ادا کوو الله تعالی ناشکري به نه کوو ځکه چې انسان باندې کله مصیبت رایسی نو دا د الله تعالی امتحان ده دا پتا الله تعالی یو امتحان راوستی ده چې ای انسانه ما په تا باندې مصیبت راوستو او زه تا ګورم چې ته د مصیبت څرنګه تېروې دی چې ما ناشکري کوې که ما شکر ادا کوې. دا د الله تعالی یو امتحاني او که تا باندې خوښي راغله چېرته الله تعالی تا ته خوښي درکړله نو بیا د الله تعالی دا یو امتحان ده چې ای مسلمانه دا چې ما تا باندې یو خوښي راوستله خوښي ماحول مې تر باندې راوستو نو دی چې دا د تا دپاره یو امتحان ده چې ته دا خوښي په ما نارضګي باندې بدلوې ما ناراض کوې که دې خوښي چې ته شکریا ادا کوې او ما راضي کوې که دې خوښي چې ته داسې عملونه وکړې چې هغه باندې الله تعالی ناراضی کېږي نو ای انسانه تا د ډېره خطرې سودا وکړله تا د شرم په چار ده تا د فوکه فایده تا کومه خوښي ده د الله تعالی چې تر باندې راوستې ده تا ته هېڅ فایده نه درکوي. نو موږ په پچار دی که موږ باندې الله تعالی خوښي راولي موږ به الله تعالی شکر ادا کوو او که الله تعالی مصیبت را باندې راولوي نو دا د موږ صبر امتحاني الله تعالی د موږ صبر چیک کوي موږ صبر ګوري چې ای انسانه تا باندې خو ما ډېر نعمتونه کړي دي اوس په تا باندې ما مصیبت راوستو ای انسانه زه تا چیک کوم تا ګورم چې ته د مصیبت چې صبر کوې که ما ناشکري کوې نو که موږ دغه صبر چې دغه تکلیف چې الله تعالی باندې بروسه وکړو الله تعالی شکر ادا کړو او په دغه تکلیف باندې صبر وکړو نو ته به الله تعالی موږ ته لویې بدلې راکوي. الله تعالی دې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.